هلو سټوډنټ السلام علیکم. د نننۍ ورځې چې کوم ټاپک دی هغه ایلیمنټس دی. لیکچر نمبر 4 ټاپک ایلیمنټس دی. ایلیمنټس د ویل کې راځي چې د ایلیمنټس په باره کې معلومات حاصل کو. ایلیمنټس یو پیور سبسټانس دی چې پیور سبسټانس دی چې دا نور فردر نه ډیکمپوز کیږي په یو آرډینري فزیکل یا کیمیکل پروسس باندې. په یو عام فزیکل کیمیکل پروسس باندې دا نور فردر نه ډیکمپوز کیږي یا سپلیټ کیږي یا بریک ډاون کیږي. او د دې چې کوم په دې کې چې کوم اټم وي د هغې به سیم اټامیک نمبر وي. د دې اگزامپل څه دي د ایلیمنټس د ایلیمنټ اگزامپل چې کوم دی هغه د مثلا سوډیم دی، پوټاشیم دی، کیلشیم دی، کلورین دی، مختلف قسمه 118 ایلیمنټس دي. تقریبا 118 ایلیمنټس دي. نو په دې کې دا یو څو اگزامپل ما راغستي. د دې نه بعد بیا زموږ سره ډسکوري په باره کې خبرې کوو. نو د ډسکوري په باره کې دا خبرې دي چې په لومبي وخت کې صرف صرف 9 ایلیمنټس چې کوم دی دا ډسکور شوي وو. کم یا دا معلوم شوي وو کم ایلیمنټ دی. په هغې کې زموږ سره کاربن دی، ګولډ دی، سلور دی، کاپر دی، آیرن دی، ټین دی، مرکري، لیډ او سلفر. دا 9 ایلیمنټس چې کوم دی دا په لومبي وخت کې ډسکور شوي. د دې نه بعد بیا زموږ سره دویم د اینډ اف 19 سنچري پورې چې کوم ایلیمنټ ډسکور شوي هغه 63 دي. 36 ایلیمنټ چې کوم دی دا ډسکور شوي. د دې نه بعد بیا تھرډ نمبر باندې زموږ سره ټوټل ایلیمنټ چې کوم دي هغه 118 دي. په دغه 118 ایلیمنټ اوسه پورې ډسکور شوي دي. په دې کې 92 ایلیمنټس 92 ایلیمنټ دا نیچرل دي لکه دا قدرتي دي. او د دې نه علاوه 26 مطلب 26 ایلیمنټ چې کوم دی دا آرټیفیشلی پریپیر شوي دي په لیبارټري کې. د دې نه بعد بیا موږ د دې اکرنس وایو. اکرنس څنګه دی؟ اکرنس داسې دی چې زموږ سره ایلیمنټس په کوم فارم کې موجود وي. ایلیمنټ په 2 فارمز کې موجود وي، یا به په فری فارم کې موجود وي یا کمباین فارم کې موجود وي. په فری فارم کې چې کوم موجود وي دا ایگزامپل چې کوم دی نوبل میټلز دی. نوبل میټلز ایگزامپل دی ګولډ، پلاټینیم. او کمباین فارم کې چې کوم ایلیمنټ زموږ سره موجود وي هغه فلورین دی، ګولډ دی، سوډیم دی، پلاټینیم دی، کلورین دی. مختلف قسمه ایگزامپل دي چې دا زموږ سره ایلیمنټ چې کوم دی کمباین فارم کې موجود. خو مینلی تاسو بس په دې باندې فوکس ورکړئ چې ایلیمنټس زموږ سره اکرنس څنګه دي. دا زموږ سره په پری فارم کې وي او کمباین فارم کې وي. د دې نه بعد بیا پرسنټیج اف ایلیمنټ وایي. پرسنټیج اف ایلیمنټ څه ته وایي؟ پرسنټیج اف ایلیمنټ دې ته ویل کېږي چې په دنیا کې د ایلیمنټس مقدار څومره دی او په مختلف قسمه ځایونو کې د ایلیمنټس مقدار پرسنټیج څومره دی. د هغې دپاره موږ یو اگزامپل اخیستی دی اکسیجن. اکسیجن په د ارت کرسټ باندې چې موږ وګورو د دې اکسیجن مقدار چې کوم دی هغه 47 مطلب 47% اکسیجن زموږ سره د ارت کرسټ باندې موجود دی. بیا اکسیجن چې کوم دی په اوشنز کې 86% یا 86% اکسیجن په اوشنز کې موجود دی. د دې نه بعد اکسیجن په اټماسفیر کې نو 21% یا 21% په اټماسفیر کې زموږ سره اکسیجن موجود دی. د دې نه بعد بیا سټیټ اف ایلیمنټ وایو. سټیټ اف ایلیمنټ څه ته ویل کېږي؟ چې ایلیمنټ په کوم سټیټ کې په کوم حالت کې زموږ سره موجود وي. نو 3 سټیټس کې ایلیمنټس موجود وي: سالډ سټیټ، لیکوډ سټیټ، ګیس سټیټ. سالډ سټیټ، لیکوډ سټیټ، ګیس سټیټ. په سالډ سټیټ کې چې کوم ایلیمنټس موجود وي د هغې اگزامپل چې کوم دی سوډیم دی، کرومیم دی، زنک دی اور ګولډ دی یا سلور دی. دا خو یو څو ایلیمنټس ما راغستي وو. زیاتره ایلیمنټ میجارټي ایلیمنټ چې کوم دي دا زموږ سره په سالډ سټیټ کې موجود دي. 118 ایلیمنټس کې میجارټي ایلیمنټ چې کوم دي دا سالډ سټیټ کې موجود دي. او ډیر کم دي چې هغه یو څو ایلیمنټس دي چې هغه زموږ سره په لیکوډ سټیټ کې موجود دي. اگزامپل چې کوم دی ریبروماین دی او مرکري. ریبروماین او مرکري دا زموږ سره په لیکوډ سټیټ کې موجود وي. د دې نه علاوه ګیس سټیټ کې چې کوم ایلیمنټس موجود وي نو ګیس سټیټ کې چې کوم ایلیمنټس موجود وي هغه زموږ سره نایټروجن دی، اکسیجن دی، فلورین دی. نایټروجن، اکسیجن، فلورین زموږ سره ډای اټامیک مالیکول په پام کې په اټماسفیر کې موجود وي چې هغه N2 په پام کې، O2 په پام کې او 2 په پام کې. دې کې زموږ سره کلورین هم راتلی شي. مختلف قسمه اگزامپل نور هم دي خو دا ما یو څو راواغستل چې تاسو پرې پوه شئ.
د دې نه بعد بیا موږ راځو element on the basis of property. د property په بیس باندې موږ element چې کوم دی دریو حصو کې ډیوایډ کړي دي. یو ته موږ metals وایو، بل ته non metal metalite وایو، بل ته non metal وایو. metal څه ته ویل کېږي؟ metal تاسو به پیژنئ چې metal به زموږ سره hard وي، shiny به وي، ductile به وي، electrical یا thermal conductor به وي، مختلف قسمه property هغه definitions کې راځي. نو دا زموږ سره metals شو. د metals بیا definition example څه دي؟ metals کې زموږ سره iron راځي، ګولډ سلور راځي، ګولډ راځي، یا الایز مطلب سټیلز چې کوم دی. د دې د اگزامپل چې کوم دی د سټیلز ورکړی. بیا زموږ سره میټالایټ څه ته ویل کېږي؟ میټالایز هغې ته ویل کېږي چې د میټل او نان میټل په منځ کې چې کوم ایلیمنټ یا کمپاوند راځي هغې ته موږ میټالایټ وایو. ایلیمنټس چې کوم راځي لکه بوران شو، جرمینیم شو، سیلیکان شو، انټموني، ارسنک، ټیلوریم او فلونیم. دا یو څو اگزامپلز د میټالایټ دي. د دې نه بعد بیا زموږ سره نان میټلز چې کوم ډیفینیشن دی هغه به د نان میټلز لپاره الټوي. د هغې اگزامپل کاربن دی، هایدروجن دی، اکسیجن، نایټروجن، کلورین، ایټیزم، مختلف قسمه نور اگزامپل هم کیدای شي. او دا یو څو اگزامپل دا ځان سره یاد ساتئ. د دې نه علاوه د دې نه بعد بیا راځو ریپرزنټیشن اف ایلیمنټ. ریپرزنټیشن اف ایلیمنټ موږ ولیکو او ریپرزنټیشن اف ایلیمنټ څه ته ویل کېږي؟ چې کله د ایلیمنٹ دې سیټ ته موږ وګورو لکه انټمني، جرمینیم، بوران، مختلف قسمه دا غټ غټ نومونه دي، هر وخت موږ داسې نشو لیکلی. نو د دې لپاره دوی یو شارټیسټ لاره وکتله چې موږ یو سیمبل لیکو. یو سیمبل څه ته ویلی کېږي؟ د شارټیسټ ریپرزنټیشن اف ایلیمنٹ. یو شارټیسټ یو لیټرز لیکو چې د هغې نه موږ پیژنو چې دا پلانکې دغه نمبر ایلیمنټس دی. نو د دې اگزامپل که موږ وګورو دا موږ په درې حصو کې ډیوایډ کړي دي. یو فرست لیټر دی، یو فرست اینډ سیکنډ لیټر دی، او ګریک اینډ لیټن ورډز. نو فرست لیټر هغې ته ویل کېږي چې کله یو ایلیمنټس وي او د هغه ایلیمنټس د نیم نه موږ فرست لیټر راواخلو د هغې او هغه موږ ولګو، نو هغې ته موږ فرست لیټر وایو. اگزامپل چې کوم دی کاربن دی. کاربن نه موږ دا کاربن صرف سی راغستی، نو دا زموږ سره فرست لیټر شو. لکه دغه شان هایدروجن هم دی، اکسیجن هم دی، او سلفر هم دی. د دې نه بعد بیا فرست اینډ سیکنډ لیټر. فرست لیټر به کیپیټل کې وي او سیکنډ لیټر به ورڅخه خواته راولو. اگزامپل چې کوم دی کیلشیم دی، کرومیم دی، کاپر دی، کرومیم دی، بیریم دی، مختلف قسمه اگزامپل یې نور هم کیدای شي. دا چې کوم ټو لیټرز سیمبلز وي دا موږ په سیکنډ ګروپ کې اچولي. د دې نه بعد بیا ګریک اینډ لیټن ورډز دي. داسې ورډز دي یا داسې ایلیمنټس دي چې د هغه موږ وایو یو شانتي او د هغې ریپرزنټیشن بدل کوو. اگزامپل چې کوم دی فرض کړئ دا 10 شو، نو 10 موږ لیکو داسې، خو د دې ریپرزنټیشن چې کوم دی دا موږ په اس ان باندې کوو. او اس ان چې کوم دی که نه د دې دا زموږ سره لیټن ورډز دی او د دې مطلب دی سټینم. فرض کړئ دا یا زموږ سره آیرن شو، نو آیرن چې کوم دی اف ای دی او آیرن موږ داسې لیکو. صحیح شو. خو دا اف ای چې کوم دی دا زموږ سره لیټن یا ګریک ورډ دی چې دا د فیرم نه وتی دی. او فیرم چې کوم دی دا د دې دا ټو لیټرز راغستی. سټینم چې کوم دی دا اس د دې نه دا دغه راغستی دی. نو په دې وجه باندې یا داسې زموږ سره دا ورډ شو یا دا شو ګولډ او دا سلور شو. نو د دې چې کوم نومونه دي هغې نه دا زموږ سره ګریک او لیټن ورډز دي. د دې نه دا نومونه فرست لیټرز یا فرست او سیکنډ لیټرز راغستی دی او هغه هم دلته پیټ کړی دی. دا اوس دلته کوېسچن دا پیدا کېږي چې موږ د ګریک او لیټن ورډز نه ولې ورډز راغستي چې دلته هم لګولي، لکه څنګه چې دا کاربن، هایدروجن، اکسیجن. نو زموږ سره چې کوم الفابیټ دي د هغې دپاره چې کوم دغه دي هغه پوره شوي دي، لکه موږ کیلشیم، کافر. نو بیا که موږ دلته داسې لفظ ولګو چې هغه بیا د دې نورو ورډ سره بیا د دې مشابهت نه کېدو، بیا به موږ نشو پیژندلی. په دې وجه باندې موږ د لیټن او ګریک ورډز نه دغه راغستي دي او هغه هم دلته لیټرز هم راغستي دي او هغه هم دلته لګولي د دې په سیمبلز کې. نو دا د نننۍ ورځې ټاپک. او تاسو ماته دا هم ویلی شئ که تاسو وایئ چې تاسو لیکچر په اردو کې تیاروه، اردو کې یا هندي کې اردو کې تیاروه، اردو کې به تیاروه. او که اردو کې نه وي تاسو زه انګلیش کې هم تیارولی شم ستاسو لپاره. تاسو ماته لازمي په کمنټ کې ووایئ. تھینک یو.